بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مسور ته. لینک ډاکومنت دلته به سره کنو مساوي رینج انټر. دا لیکنه چې کله موږ کاپی کوراله مثلا دا مې کاپی کړل سره دا چیرې په دا کیبورډ اپشن کې دا کیبورډ اپشن کې پاتې شي چې کلیک وکړو ګور دا وسنه لیکنه چې تا کاپی کړل چې دا لیکنه په کار زده دلته کلیک وکړو اوس هغه لیکنه زما په کار کاپی کړل د پیس لارې په کول د دواره کلیک وکړم راځي ګور را لیکنه لار سون چې موږ کاپی کړی کپیست آل ویر سون لیکنه چې تا کاپی کړی ټول دلته راځي ټول بس راځي سره او کلیر آل بیا سکی دا پکې بل اپشن تر راځي اول لرو شو اپیس کیبورډ اتوماتیکلی دا اتومات راته شي سم چې کله زه کاپی کوم بیا اتومات راته شي کوم ورغه شوی کوم صحیح سو دا اتومات الله بل زه تاسو څنګه کدا وېسه کوم بل شو کلیبورډ when I press Ctrl C press twice چې کله دا چې اپشن چې کله انتخابي چې کله Ctrl C دوه مره دا بس اتومات ښکاري او زه راځم دا لیکنه ځکه کوم Ctrl C nu se șcara, na? Două ori încercerua? Șcara se conus? Seri? Da, viste. Băl collect without showing a piece clipboard. Că da ne intikhab. O să razăm da lekin zaka pe com da lekin pe capi. Ctrl C. Ralam da lekin pe capi. Ctrl C. Da ټول الته collect کیږي سره ځای کیږي وګور. شي نه خراده د سره ځای سوي دي کنه. کته چې ویښ نه ویل د کلیک وکړه. without showing a piece clipboard دا کلیک خو بیا نه د تشکاره کوي اوس وګور وسم نشکاره کوي خو دې مطلب د څه دی یعنی بغیر شعور څخه سوکه دا شانه د ټول کا یعنی چې زه لیکنه یو لیکنه ما کاپی کړی هغه د اصل د لې سره شیر بل ورو شو ا پیس کلیبورډ آیکن او ټاسک بار باندې د دې آیکن ماته شکا وشه دلته به کلیک وکړو په داسې کوي آیکن استا کنست وګوره څلور نه مونږ کول څه څلور وشت نه ال تکشیش به د کیبورډ کې موږ سره سودا نه اوس مرسته څلور نه استا دی باندې کلیک وکړه بیرته راځي دې ټاسک بار شوی آیکن وای زه دوباره کلیک وکم اوس به وګورم استا کنست استا دلته راوړل شي اینستا ورته هم دایس کنه بیا تر راسه دا برخه بسته کی ایسه څه کنوس بلر شو سټیټس نیر ټاسک بار ویل کافي کدا انتخابي او دا انتخابي چې کله زه لیکنه کافي کوم دلته ما ته غلط راته شي چې دا اوس سون لیکنه تا کافي کړی دا لیکنه مې کافي کړی کنټرول سی دلته دا د مرسته شي اوس نه شو اوس راځم دا لیکنه کاپی کوم کنټرول سی ګوره ویښوي کې ونه شو وای شپږم دا نه دی څلور ویشت دانه یعنی شپږ دانې موږ چې کړی کلیکټ کړم دی او ځای کړم اوس راځم دا لیکنه کاپی کوم بار سودا نه کیږي ودا نه کیږي غلط تل درشي کنه شي کته چې وینې شي وینې په دې شرط چې دا کلیبورډ بس تاسو خلاص کپورټ وینې ښکارا او کدا ایسته کوم دا میسته کوم او خای کندې صحیح دی اوس راځم دا کاپی کوم کنټرول سی شي نشته دا چې شو کلیبورډ اپشن اوس راځو فونټ ګروپ ته فونټ بیا یو لیکنه ته سایز ورکول دا لیکنه غټول کوشنه کول سری دا بس ټول په فونټ کې کیږي د فونټ برخه هغه د کلیبورډ برخه په فونټ کې اول لرو فونټ شارټ کټ چې کنټرول شي پی اف کنټرول ای و زه غواړم چې دا ټول لیکنه ته سوا کوم یو فونټ ورکوم یو سټایل ورته انتخاب کوم دې فونټ باندې به کلیک وکړه لکه پورت کې چې موږ انتخاب وکړو ان راځي سری راس کوم پورت انتخاب ده اگر الګ بل دې لیکن ته اندازه ورکول وګور تر دوه یا پر کولای شي کته چې دې زغټ کوم بارے زنه سم کول تر دوه یا پر خپل لیک کولای شي اصلي اندازه د 1422 سری وزور تام څنګه وکم سل اندازه ورکړي ښه دلته ما راس سل ورته ولیک رااله کوم مګر دې زموږ سره سل ستا په لیست کې نشته ورته هم سوار که اخیر نظر به تاسو ته وښیم
ګوره 1422 د یو او 1422 ترمنځ دغه اندازه ورکړل سیا خواته نه چل هغه اندازه چې نوار کې باره بیخي دا پونټې غټېږي 1422 نو څو ګوره کنه بیخي ولاړه 500 دا یو توراوي دی ګوره په 100 پکې درغلی دا یو ټکی دی یو تور ټکی نو دونه غټېږي اندازه بیرته ورته هم څوک شلی کړو بیرته سم څوک نه بل د دې لارې هم کولی شي چې لیکنه غاټ کړي د دې لارې اندازه په اندازه دلته ورته ګورې چې هر څومره مناسب راتله بس هغه ورته انتخابوي ګوره دلته تر څه اوړي تر دغه اندازې اوړي موږ سره چې شته هغه کمولی به چې د دغه اندازه اوس وګوره دلته تر څو پورې شته تر 8 نه شي کوشني کولی نه مګر دلته یې کوشني کولی شي تر یو پورې لاره بهر ما خواته نه راځي اوس وګوره دغه کم اندازه نور بیخي کوشني راځي تور نه د هغه څخه وروسته لرو سنټنس کیس موږ چې عموما لیکنه کوو په کوم ډول جملې په ډول چې موږ اول تورې شروع کوو د جملې اول تورې باید غټې تر څو چې زه ټکي وژنم هغه باید څه شي ټول په کوچنۍ وي اوس وګوره دا هم د سنټنس کیس د جملې په ډول د اول تورې غټ دی راځه دې ځای پر ټول کوچني دي که نه بیا دا تورې غټ دی که نه غټ دا به زه په سور رنګ درته وم راځه دغسې بیا دا دی دې ته د جملې ډول وایي اوس دا انتخاب هم ورته هم دا ټول به کوچني وي سي راسه لاور کیس انتخاب اوس هغه تور کوچني څوک نه چې موږ په نښه کړي یوازې دا نه دا نور ټول بس په کوچني وي سره صحیح دی دا ټول کوچني وي سي تړلی بل ورته هم دا لیکنه ما کړې ده تا په کوچني وي سي کړې غواړې چې غټې وي سي ته واړی نو راسه اپر کیس انتخاب اوس ټول په غټې وي سي څوک نه بل لرو د لاور کیس انتخابوم کپیټلایز ایچ ورډ د هر توري اول توري چې کول غټول یعنی کپیټلایز غټ کې ایچ ورډ د هر توري اول توري اوس وګوره دا هر توري اول توري غټ دی کنه دا خو خپل یو تور دی چې غټ راغلی صحیح دی ځکه بل تور نشته سره چې هغه کوچنی راغلی دا غټ صحیح شو دا هر لغات اول توري غټ راځي په دې طریقه بل ورته هم څنګه وکړه ټوګل کیس هغه به د دې سرچپه کار کوي دا خو اول تور غټي نور کوچني کوي هغه به څه کوي اول تور کوچني کوي نور غټي دې باندې کلیک وکړه ټوګل کیس ټول غلط راکنه ځکه داسې لیکنه به تاسو نه لرئ د ټول غلط کړ او کله چې د اسرار علامه راشي دا د ګرامر دغه سپیلینګ غلط دی صحیح کښنا علامه را هغه به څه غلط دی د ګرامر اوس که په دې باندې چپا کلیک وکړئ ویډیو وایي دې څخه ستا مطلب څه شو ویډیوز او وایډو هر شي چې هغه ته انتخاب هغه تور ته اګنور آل ان ټول صرف نظر وګرځو چې د عمل کې لغه ورسره ده او واټ ډکشنری اوس که ځینې نمونه یې زرا سمالي ولیکم ګور نه کړل بل نو ولیکم احمد دا مونږ کړل ولې ګور دا ګرامر غلط دی ځکه که داسې ولیکم وایل دا پوهېږي چې څه وایي چې وایي چیغې وایي سیرې وایي نو تاسو دا لغات کړلی و غلط کړی دی ستا مطلب دغه و که دلته کلیک وکړئ ورته یا ګوره وایل راوړی دی اول نه ورته هم دا څه وکړه ډکشنري ته اټ کې اضافه هغه بل وخت چې بیا ته لیکې بیا نه غلط دی او اوس دا ایسته کومه د دې لیکنې رنګ وسم کوم تور اوس راځم زه ولي لیکم اوس که راسې ولي ولیکې که وایل ولیکې فرق نه کوي غلط یې اوس یا نو که دې په کار بیا ډکشنري ته اړوه هغه تور او که چیرې غلط و هغه به اصلاح کوه ګور د دې دلته چې کله مو کلیک وکړئ هر یو معلومېږي سنټنس کې سوال ته راغټ لاور کیس ټوله کوچني دی وګوره دا هم کوچني دی اپر کیس ټوله غټ دی او کپیټلایز چې ور د هر لغات اول تورې غټ دی که نه ټوګل کیس اول تورې کوچني دی که نه د نوم څخه معلومېږي وګوره دلته چې لیکلي درته بل لرو کلیر آر د هغه څخه وروسته لرو پونټونیک ګایډ دلته زه راځم مساوي رنټ یو پاراګراف لیکنه مو وکړل اوس دې خو موږ فونټ انتخاب کړی دی لیکنې غواړم چې عادي حالت یې راولم په عادي حالت کې لیکنه څنګه وي چې کله موږ دغه راخلاص کوډ خو فونټ یې ولسي او ساده ډیزاین دی بولډ بل شي دا نه نه نو په دې باندې به کلیک وکړئ کلیر فارمیټینګ تاسو کوم یو پاراګراف یا یو تورې پکار اوس دغه تورې پکار کلیر فارمیټینګ ګوره هغه پاراګراف ټول ایسته صحیح
دا پاراګراف وایي صاحب که دلته غواړئ چې یوازې دا راسي تور انټر ووهم کلیر فارمیټ کنټرول زیډ دا د ویډیو ده صحیح شو د تور چشم کول بل فونټونیک ګایډ فونټونیک ګایډ د تور چشم کول بلنشه کول بیس ټیکس او رابط ټیکس اوس ته غواړي چې یو تورې څه وکړه دغه یو کلمه دا غواړي چې بلنشه فونټونیک ګایډ باندې کلیک وکړه دا څومره شنه ده اول ګوره یو یې رالیک په سر کنه دا اوکې هلته اضافه شو دا تورې ده باندې کلیک وکړه دا سوی دی دوم تورې رالیک کنه رالیک د دې فهرست به وګورو چې راوځي که نه راوځي دلته به کلیک وکړئ تاسې به راسئ ریفرنس ته ټیبل اف کنټینټ نور بس دا به تاسو واز په هیډینګ کې یاد چې یو لغات نه یې لغات نشي اصلي د کتاب دلته نه کېږي بیا وروسته په نور ویډیو کې وایو دلته راځو دلته لرو کرکټر بارډر ګوره دا تور ایسته په نښه کې کرکټر تور ته بارډر شاوخوا بارډر لیکته وایي اوس زه غواړم چې دې ته شاوخوا بارډر ورکړم کرکټر بارډر باندې کلیک وکړم ګوره ټول په نښه که نه که چیرې یو تورې مثلا دغه د ویډیو کلمه ده ګوره هغه ته یوازې راځي صحیح شو که دلته کلیک وکړې اوس چې کله لیکنه کوي بارډر چې په چیش کې راځي بارډر کې راځي دا لکه یو مهم دغه چې جمله چې یو لغات یا هغه داسې په نښه کړه کرکټر بارډر باندې کلیک وکړه وګوره هغه راغلی هغه په چاپ کې هم څنګه راځي دغسې موږ دلته ورته لیکلي صحیح شو د هغه څخه وروسته لرو بولډ دا خو مو تاسې مخکې مو ویلي پوهېږئ ورسره نه کنټرول وای دلته به راسو انټر دا لیکنه هم زه ساده کړم لږ به فونټ ته غټ دا لیکنه ډبلول بورډ باندې کلیک وکړم ډبل شو ایټالیک بیا کړئ وګوره تورې کړل انډرلاین بیا لاندې لیک ورکړو په ورډپیډ کې موږ کولی شو ساده یو انډرلاین ورکړو لکه دغه دلته کولی شو چې بل سټایل ورته ورکړئ بل رنګ ورته ورکړئ اوس دا لیکنه انتخابوم دې ته راځم بل سټایل ورکوم د بارډر کوم سټایل به کار دی دا دې ته کوم رنګ ورکړئ دلته چې کلیک وکړئ انډرلاین کلر ته به راسئ ته باندې به کلیک هر رنګ چور کړئ صحیح شو اوس راځم دې ته بل بارډر ورکوم مور انډرلاین نور انډرلاین درته ښیي دا چې د فونټ اپشن دی دا چیرې وایاست دا به ایسته کړو دا اپشن کې تاسې وایاست پات پرې نه بس دا لیکنه مې انتخاب کړې د جلا بارډر وکړم دې باندې کلیک وکړه داسې ډبل بارډر کوم رنګ ورکړئ دا رنګ په دې رنګ کې اوس خوښ مور کلرز په دا هم رنګ باندې که دا هم نه خوښ دلته راسئ یو رنګ په درجه باندې ورته برابر د هغه څخه وروسته لرو سټرایک تھرو یا ای بي سي چې لیکلی ده کوچني دا په ګرامر کې استفاده کېږي مثلا یو جمله تا ته لیکلي په ګرامر کې where are you from تاسې له کوم ځای څخه یاست نه په کوم څه کې لیکلي چې داسې مه وایه where you are from دا خبره غلطېږي ګرامر نه اوس بیرته څه کړي که اوس یې بند کړی په دغه جملې باندې خط کش کړی دا چې داسې مو انتخاب کړه سټرایک تھرو ګوره داسې راځي تاسې به لیدلي په دا ګرامر کې داسې جملې شته دا شان لیکي په دې خطر راوړه وایي دغه چې دا کوس د تور څخه لرې دا ورته نږدې کړه اوس کلیک ورباندې وکړه ګوره دې خوا ته هم راوړي چپه کلیک دا باید دغسې راشي هغه چې ایسته کړې بېرته داسې انتخاب کړه سټرایک تھرو صحیح شو بل څه کول اوس زه غواړم چې دغه درې په طاقت د څلور ولیکمه یا یو فارمول ولیکم مثلا زه لیکم کاربن مونوکساید کاربن ډای اکساید دلته لکه سی شل چې لیکلي څوک نه پوهېږي دې باندې کلیک کوم ورته هم دا دوه چې که دا په قاعده کې راوله نو دا به راشي به سبسټریپ باندې به کلیک وکړې دا لاندې راوله صحیح دی لږ مې اندازه ورته غټه کړم
اوس یې راله که نه راله او دا که غواړئ چې په طاقت په شکل راولي بیا به راسئ سوپر سکرپټ باندې به کلیک وکړئ کنټرول شیفټ پلس دی چټ کړ صحیح څه دغه ځای پر به باسئ دا جلا